بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمان مبارک دے کہ صائم دا پارا روزدار دا پارا دو خوشحالیاں دی اور دا دو خوشحالیاں داسی دی چی دبی درجے نبدے دیر خوشحالی کی بات دو انعامات دی چی آگئی درجے نبدے تا خوشحالی با بنالی کی بات تدی روزی دا ساتنو دا برکت آئی اگر دو خوشحالیاں کوئی دی یبا خوشحالی اذا افطر فرح بفطری یو خوشحالی دا افطار پا وقت کی چکل دے روزہ ماتبی افطار کبھی نو دے پدی افطار باندے خوشحالی کی روزہ ماتی باندے چٹول رسے چپا کوم عبادت کرے ہو محنت کرے ہو مشقت کرے ہو اللہ تبارک و تعالی اگر فخیر سر سر تو رسولو یا ٹولا میاش روزہ میں ساتری با اللہ تبارک و تعالی کا میاش فخیر باندې سر تو رسولا اس د عید الفطر په صورت کې د وړو کی اختر په صورت کې خوشحالی چې نو علامات بناوی کی زیاده اور دویمه خوشحالی به چې ورته ملاوي کی و اذا لقي ربه چې دې کله خپل رب سره ملاقات وکړي فرح بصومه نو دې په خپل روزه باندې ډېر خوشاله دي چې روزه یې ساتلې با د روزې د برکت الله سره په ملاقات وشي نو صائم د پارا او د روزدار د پارا د دوه انعاماتو تذکرہ ده لوی خوشالتیاګانو تذکرہ ده او دا حقیقي خوشالتیاګانې دي لوی کوم کارو کروټې کرو ثابتونه کرو رزق فراوان وي بسیار وي پلاوی کی ممتا لیکن دا روزمات کی پاور کی دا افطار پاور کی پترستخان باندی چی اور روزدار تکو خوشحالی پلاوی کی دا اگر طول کال رزق و دعوتنا و پترستخانونا یو طرف تکئی و چکن دا افطار پاور کی تو پترستخان باندی کینی و تو ہوئے کہ اللہم لکا صفتو دا پارا میں اللہ روزے ساتھ دیوا وعلى رزقك افطرت اور استا پر رزق باقی ہو سدا افطار کو بنیا ہے ناشتہ خوشحالی دی ددی خوشحالی بدل کشتے دا افطار په وخت کې پترستخان باندې تاسو ټول ډېر دنیا داسې وي چې روزه نه ساتي لیکن د افطار په وخت کې پترستخان باندې ناشتي الله په دې افطار کې یو برکت اچولې دي تبانیت اچولې دي خوشحالی اچولې دي یو خدا روزانہ خوشحالی دی رزق پروت بھی مکمل تکورو پا انتظار کیو مکمرتی دی نعمتنا پراتا دی لاس ورطنا لگو اور چکل دا اللہ حکم دا اللہ اکبر پا صورت کراشی نو بیا اگر کجورا ہم پا حکم ناشنا لگی دا اگر امور گھٹ چلے نو دا آئی ہم سے قدر و قیمت نبی حکم رزق دی پروت بھی نو اگر ہم ناشنا بھی ہو دا آئی پا خواہش و لذت و ذائقہ باندې بیا موږ مړی کوو دا ورته الله برکت اچولې دي نو یو علماء فرمایي چې د روزانه افطار ته مراد دي او دویم محدثین کرام فرمایي چې دینا افطار نه افطار اکبر مراد دی افطار اکبر څه مطلب چې یو سړی ټول روزه وساتله دیش روزي یو کم دیش روزي وساتله او بیا د اختر نظر راشي نو د اختر پرز باندې چې دې موږ خوشاله دي چې الله روزه هم زما په ژوند کې را بستله
او بیا یې توفیق هم راکړلو د روزي ساتلو او بیا الله د ایمان په حالت کې روزه مکمل هم کړله. اوس په هغه ورځ باندې چې کومه خوشحالي وي نور چې کوم فضیلتونه دي انشاءالله سبا به وایو. د عید الفطر د وړوکي اختر په ورځ باندې یو بل جایزه چې کوم انعامات ملاویږي انشاءالله د هغې تذکره به کوو. لیکن د اختر د ورځې چې کومه خوشحالي وي هر طرف ته په هره چهره باندې په هر مخ باندې رڼا وي، رونق وي، خوشحالي وي، یو جشن وي، یو سرور وي، نو یو خو دا خوشحالي شوه د روژهدار لپاره. او دویمه خوشحالي چې هغه ټولو کې لویه خوشحالي ده او هغه خوشحالي چې ده نو هغه د الله تبارک وتعالی د ملاقات خوشحالي. کوم سړی چې روژه ساتي نو د الله دیدار به ورته ملاوي. دنیا کې خو د الله دیدار نشي کېدی دنیا کې موږ الله نشو کېدی ولې چې زموږ په دې سترګو کې د دنیا په دې سترګو کې څومره طاقت نشته دی چې هغه د الله د نور او د جلوې او د الله د عظمت او د شان تحمل وکړي. موسی علیه السلام خواهش کړی چې ای الله زه تا کتل غواړم. الله ورته وویل چې ته نشې کتلی نه کتل غواړم. الله ورته وویل چې زه خیر دی ته دې غر ته وګوره. په دې غر باندې زه صرف خپله یوه جلوه اچوم. د الله د جلوو پردې چې دي نو هغه بې شمېره دي. الله ویل چې زه یو د حجاب پرده لرې کومه ته وګوره دې غر ته. الله چې د حجاب یوه پرده لرې کړه هغه غر چې دی نو هغه ایره شولو او موسی علیه السلام بېهوشه شول. په دنیا کې ګورئ انبیاء کرام موسی علیه السلام خواهش کړی دی الله ورته ویلي دي چې تحمل نشي کولی. په دنیا کې یو سترګه هم الله نشي کړی لا تدرکه الابصار. یو سترګه هم الله نشي کړی وهو یدرک الابصار. لیکن الله هر څه کړی شي الله چې کوم طاقت او قوت دی. لیکن کله چې د دنیا د سترګې زموږ بند شي د فانی دنیا د سترګې بند شي او د اخروي ژوند سترګې زموږ ګلابي شي دا دایمي ژوند نو بیا هغه سترګو کې به دومره طاقت او صلاحیت به وي چې دا به الله کتلی شي او د الله دیدار به کولی شي. لکه حدیث مبارک کې راځي چې کله جنتیان جنت ته لاړ شي او په جنت کې په خپلو مزو چرچو په نعمتونو کې مصروف شي نو الله تبارک وتعالی تپوس ورته وکړي چې څه نعمت ولې نه پاتې شوی. دی وایي چې الله څه چې تا وعده کړې وه د هغې نه زیات څیزونه موږ ته دلته ملاو شو هېڅ هم نه دي پاتې. الله به وایي چې نه خیر دی وګورئ څه نعمت پاتې وي نو بیا وغواړئ چې هغه هم درکړمه چې دا هیله یې ستاسو پاتې نه شي ما یو څه وعده کړې وه او هغه تاسو ته دې نه ملاو شي. دوی به تپوسونه شروع کړي انبیاء کرامو ته عالمانو ته به راشي چې کوم یو نعمت پاتې شوی دی. الله تپوس کوي چې وګورئ څه پاتې وي چې هغه هم درکړم. نو دوی ته به وویلی شي چې یو نعمت پاتې دی او هغه د الله تبارک وتعالی د دیدار نعمت دی د الله د لیدو د کتو نعمت دی. اوس پورې به موږ الله په ګناهو سترګو او په خپلو سترګو او بغیر د حجاب او د پردې نه نه دی کتلی. اوس پورې خو چې دا څومره معاملات دي دا خو د حجاب د پردو په شا باندې کېږي بیا دی. اوس الله په خپلو سترګو باندې کېږي نو دوی ورته وایي چې دا یو نعمت پاتې شوی دی. الله وایي چې راځئ راجمع شئ او بیا دا جنتیان په میدان مزید کې به راجمع شي د ټولو دپاره مسندونه به جوړ کړي. او حدیث کې راځي چې هر یو سړي لپاره د هغې د مرتبې او د شان مطابق مسند کوي. لکه سټیډیم ته موږ ځو د فټبال او د کرکټ کتو دپاره یو اول وي آی پي سیټونه وي کلوزر وي بیا د هغې نه پس داسې یو درمیانه غوندې وي بیا شا طرف ته بیا عام غوندې کرسۍ ته لیدلې وي اول تختونه وي او خلکو دپاره لوی لوی هالونه جوړ وي بیا د هغې نه پس صوفې پرتې وي بیا کرسۍ وي داسې مرتبو مطابق. نو دغه رنګې په میدان مزید کې به ډېر چاپېره تختونه صوفې او کرسۍ هغه به لګېدلې به وي. اول به انبیاء کرام به وي بیا صالحین او مقربین به وي بیا د هر پیغمبر مقتدیان به وي او بیا به د هغې نه پس الله تبارک وتعالی خپل
جنت چې د هغه بخي دیدار چې د هغه بخي او کله چې جنتیان الله وګوري حدیث مبارک کې راځي چې بیا وستر کې بدبل پدې نه کېږي تقریبا د الله په مینه کې بدا سي فنا بشي او بس بشي چې سترګې پلک جبکنا دا سترګې جبکاول دا بار بار چې د سترګې بندي کی ګلابي کی دا بهر بشي سترګې کولاو نه کولاو پاتې شي ساکت دې نه پاتې شي او اولیاء کارو پورې ډېر زمانه پورې په دغه کې انسان مغرور کوي تشدد دا الله په اختیار کې دا اختیار کې روزدار لپاره د خپل انحراف په پیغمبر علیه السلام فرمایي الله دې زموږ د ټولو نصیب یو روزانه د روزه ماتي په وخت کې خوشحالي ده روزه ماتي په وخت کې خوشحالي وي الله روزانه د روزه ماتي په وخت کې روزدار چې دی نو هغه پخې الله به دې زما ډیوټي پوره کړل دا به وکړي روزانه د افطار په وخت کې حدیث کې راځي چې دا داسې لږ وکړو الله بخشش او مغفرت کوي چې دا هغه لپاره جهنم واجب شي چې اوس روزانه چې د دومره خلکو بخشش او مغفرت کیږي دا په لویه خوشحالي ده او بیا د اختر پر ورځ باندې د ټولې میاشتې چې الله څومره خلک بخښلي وي د هغې نه زیات خلک الله د اختر په شپه باندې او د اختر په ورځ باندې الله تبارک وتعالی بخشش او مغفرت کوي مبارک ساعتونه دي ورو رمضان اختتام ته دی سبا کې دې شي یو روزه په لازمي یقیني طور باندې زموږ 29 رمضان دی او بیا د 3 مسجدونو هغه کې اهتمام دی کله سبا اتوار پر باندې رویت هلال شو سپوږمۍ اختار شو لا بیا په 3 پر باندې ان شاء الله عيد الفطر اختر او کچره کارانه شو لا بیا په خپل دیش روزي ان شاء الله د الله په حکم سره فضل سره هغه تکمیل کوو بیا د بنیان پر باندې ان شاء الله اختر چې دی عيد الفطر چې دی نو هغه کوي تو رمضان بس 100 ساعتونه سره پاتې لیکن په دې 100 ساعتونو کې هم چانسونه الله موږ ته ساتي یو چانس د نن شپې دی کوم شپه چې راغله دا د لیلۃ القدر شپه ده د نهشتم تاک شپه ده لیالي القدر 15 شپې دي یوشتم درېشتم پنځویشتم اوویشتم او یو نهشتم نو د لیلۃ القدر په شپو کې یو چانس سره پاتې دی یو ټیکټ پاتې دی او هغه نن شپه ده نو که چېرې چا نه مخکې دا شپې خطا شوي وي عبادت ته پاتې شوي وي اعمالو کې دې شاته پاتې شوي وي په رمضان کې څه کمې بیشې راغلي وي نو بس نن بهترینه موقع ده دا آخري موقع ده د لیلۃ القدر الله ته څه ګرانه ده موږ نن ودرېږو الله موږ لپاره نن د لیلۃ القدر شپه وګرځوي الله ته څه ګرانه نه ده چې څوک اوویشتم ولاړ دي الله د هغې لپاره اوویشتم شپه د لیلۃ القدر څوک چې په درېویشتم ولاړ دي هغې لپاره هغه او څوک چې نن ودرېدل دا خو الله نظر رحمت دی نن موږ لپاره الله د شپه د لیلۃ القدر دي نو ډېر بهترین چانس دی موقع ده ضایع نه شي بس مخکې نه ورته اهتمام او تیاری وکړئ بس فکرمند شئ نن شپې لپاره ډېره مبارک شپه ده د لیلۃ القدر په شپو کې آخري شپه ده دا آخري چانس دی یو او دویم آخري چانس چې دی نو هغه د اختر شپه لیلۃ الجائزه د وړوکي اختر چې کومه شپه وي هغې ته په اسمانونو کې ویل کېږي لیلۃ الجائزه د انعام د بېلابېدو شپه په دې شپه باندې د ټولې روژې حساب وکړه حاجي صاحب څومره روزونه کړي دي څومره سنتونه یې کړي دي نوافل یې کړي دي څومره صدقې یې کړي دي څومره تلاوت یې کړی دی څومره عبادت یې کړی دی دا څومره ګناهونه یې کړي دي دا ټول حساب او کتاب چې دی دا د اختر په شپه په دې باندې د هر یو سړي اجر چې دی نو هغه باندې مقرریږي چې دا سړی جنتي دی او دا سړی جهنمي دی نو یو چانس چې دی نو هغه د اختر شپه ده لیلۃ الجائزه پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کوم یو سړی د وړوکي اختر په شپه باندې او د لوی اختر په شپه باندې ډېر پاتې شولو نو د دې زړه په هغه ورځ باندې بنده کوي چې په کوم ورځ باندې د خلکو زړونه به کلک شي د قیامت د وحشت او د غمناکۍ د وجې نه پیغمبر علیه السلام فرمایي چې پنځه شپې داسې دي چا چې روڼې کړلې نو جنت ورته لپاره واجب شولو
د غټ اختر درې شپې د مینا شپه د عرفې شپه او د غټ اختر شپه د وړوکي اختر شپه او بیا د 15 شعبان په میاشت کې شب برات چې کومه شپه تېره شوه دا 15 شپې داسې دي چې چا وروڼه یې کړلې شب بیداري وکړله د شپې او د سهار لمونځ په جمع سره په تکبیر اوله سره وکړلو د شپې راپاڅېدو د 4 رکعات یې وکړل د 4 آیتونو تلاوت یې وکړلو د 4 روپۍ صدقه کړلې لږ ساعت کېناستو الله ته یې دعا وکړله ژړا او فریاد یې وکړله نو دې دپاره جنت واجب شولو پیغمبر علیه السلام فرمایي 15 شپې دي چې په هغې کې دعا نه څه دعا چې دی هغه قبلېږي او په هغه شپو کې یو د وړوکي اختر شپه ده د غټ اختر شپه ده د جمعې شپه ده د رجب لومړنۍ شپه ده دا مختلفې شپې دي چې په دې کې دعاګانې نه ده نو دوه چانسونه وروڼو پاتې دي ورسره د رمضان په اختتام پلوون او خپل کور کې بچي او اهل عیال او خپل ملګري دوستان ټول خبر دي نن شپه د لیلة القدر آخري شپه ده او انشاءالله کېدای شي امکان دا دی چې دوی پر اختر شي نو بیا سبا چې کومه شپه را روانه ده په دې شپه باندې د ټول رمضان کې په دې 10 ورځو کې الله چې څومره خلک بخښلي دي د دې برابر خلک الله صرف په دې شپه کې اوس تاسو اندازه وکړئ چې په ټوله روژه کې الله څومره کسانو بخشش کړی دی روزانه د افطار په وخت کې 10 لکه خلک یې بخښلي دي د رمضان په هر شپه کې 6 لکه خلک الله بخښلي دي او د دې نه علاوه یې څومره بخښلي اوس دا ټول راځي په دې روزانه او تاسو ټول دکانداران یې ماشاءالله تقسیم او ضرب ورکړي وکړي 16 لاکھ د حدیث کې ضرب ورکړي چې څومره خلک د حدیث مطابق دا په جنت نصیب کیږي د دې نه علاوه چې الله کوم خلک ورکړي څوک توبه وباسي څوک استغفار کوي څوک الله نه معافي غواړي څوک دعاګانې کوي دا په ډول دي دا په 10 لکه او 6 لکه دا په کرنګه خلک شپږ لکه خلک په یو ورځو شپه کې او بیا د جمعې په هر یوه ګنټه کې چې هغه ورځو کې څومره خلک پکې الله د جمعې په یو ګنټه کې دومره خلک اوس به څلور جمعې تېرې شولې په دې رمضان کې د هغه 24 ګنټو هم حساب وکړئ دا څومره خلک شول او په دې ټولو خلکو برابر خلک چې دی هغه په کومه شپه باندې الله د وړوکي اختر په شپه باندې وکړي چې دې ته لیلة الجائزه وایي دا مبارک شپې 2 شپې را روانې دي په دې شپې بس دا شپې کچرې مونږه روڼې کړلې عبادت مو کړلو توبه مو ویستله استغفار مو کړلو الله ته مو وجړل او الله مو راضي کړل حدیث مبارک کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې من تذکر خطایا کوم یو سړي چې خپل ګناهونه را یاد کړل فبکا عینا او د خپل ګناهونو د را یادولو د وجې نه د دې د سترګو نه اوښکې راووتلې رضي الله عنه الهلال الله تبارک وتعالى د دې سره جهنم پر باندې حرام او دا سړی د جنت الله پر باندې واجب تو بس دا جړه صاحب ندی بس کوتاهی کمه بشه موږ د بشر دا په نشو ویلې چې موږ 100% د رمضان حق ادا کړی دا الله حق ادا کړی دی د قران حق ادا کړی دی د تراویح حق ادا کړی دی کوم نشو ویلې دې نشي تصور نشي کېدی چې نشي کېدی نو موقع راځي الله بیا دی او اخر کې دوشتي بل پسې را روان دي او مبارک شپې دي بس دا د الله د راضي کولو شپې دي خبر کې مجاهده وکړي خبر کې سعی وکړي خبر کې الله ته متوجي شي تاسو الله نه وغواړئ ګورئ په خپل جواب کې وغواړئ وګورئ چې الله سره لیکن شرط دې نو هغه ده چې غواړو شرط دې نو هغه ده راپکې کېدو دی ولې چې الله حدیث کې راځي چې رمضان په شپو کې الله دا اعلان کوي یا باغی الخیر اقبل اے د خیر لټون کیا لګ را پکې شه پته چې په خپل ځکه ولاړې او سرواړې نه الله نظر رحمت کی الله شان دی لیکن کچې ته دې چې سملاو شي راته نو هغه لپاره یو قدم کړه یو قدم الله فرمایي چې زما بنده ماته یو نشره زبر ته یو لاس راکړي دې ماته ته قدمونه اخلي
زه په منډه ځم او د خپلو رحمتونو په سوري کې دې اخلم. قدم ورکې شرط دی، وړاندې کېدل ورکې شرط دی، او بس دا نن ساعتونه یو قدم را مخکې شئ الله ته، او بس په خپلو ټول ګناهونو باندې الله نه معافي وغواړئ، او بیا د الله په بارګاه کې دعا وکړئ، وغواړئ. تاسو وګورئ چې څرنګه الله ستاسو جوړیو لمنې ډکوي، او بیا د دې رمضان برکتونه ټول کال تاسو به محسوسوئ انشاءالله. الله تبارک وتعالی دې د دې باقي مانده ساعتونو احترام زموږ د ټولو نصیب فرمایي. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے اللہ کریم د رمضان د مبارک ساعتونه اے الله دا په رخصتېدو باندې دي، زموږ نه روان دي. الله د مېلمه کوم چې تا راستولی و، ستا مېلمه و، دا مېلمه تا طرف ته واپس راروان دی. موږ د دې رمضان الله حق ادا نه کړلی شو. د دې مېلمه چې څرنګې مېلمستیا پکاره ده، الله کریم موږ خو هغه رنګې مېلمستیا نه ده کړې. زما ټول عبادت هغه هم ستا په توفیق باندې چې تا توفیق راکړی و، نو هغه ما ټول عبادت څنګه کړی دی، او موږ ته پته ده الله زموږ د عبادتونو ته ضرورت نشته دی. زموږ په دې سجدو او په موږ تږي پاتې کېدو سره ستا په خزانو کې او په بادشاهت کې څه اضافه نه کېږي، او موږ ته دا هم پته ده چې زموږ په معاف کولو او په بخښنې سره ستا په بادشاهت او په عظمت او په شان او په لویۍ کې او ستا په خزانو کې څه کمی هم نه راځي. ای الله ته زموږ زړونو ته کتل غواړې او زموږ اخلاص ته کتل غواړې. رب کریم نن تا ته زموږ دعا او التجا ده چې زموږ دا ټول رمضان د اخلاص وګرځوه. الله د اخلاص وګرځوه، الله د اخلاص وګرځوه. رب کریم اے اللہ څه قسمه ریا په دې کې موږ ته شوي وي، او موږ یو ریاکاره په خپل هر عمل کې د نور نمایش کوونکي یو. اے الله پیغمبر علیه السلام فرمایلي دي من صام یرائي فقد اشرک. کوم یو سړي چې په روژه کې ریا وکړله نو دې شرک وکړلو، او د شرک لپاره باقي نشته دی چې کوم وخت پورې توبه نه کېږي. اے اللہ کریم موږ توبه وباسو، استغفار کوو، معافي غواړو. زموږ په دې روژه کې او د روژې په اعمالو کې چې څه قسمه ریاکاري موږ ته شوي وي، نمود نمایش شوي وي، دکلاوه شوي وي، ودنه ورکې شوي وي، او د دې عباداتو د وجې نه زموږ په زړونو کې که چېرې څه عجب لوی کبر پیدا شوي وي، اے الله په دې ټولو باندې موږ ته معافي وفرمایه. او دا ټول بد خصلتونه الله کچره په موږ کې راغلي وي. اے رب کریم د دې رمضان په دې آخري ساعتونو کې د زموږ د ټولو د زړونو او د باطن نه ختم وګرځوه. الله کریم زموږ د ټولو دا ټول عبادات، روژه او قیام او زموږ تلاوت او اعمال الله جي خالص د خپل رضا وګرځوه. الله کچره زموږ په نیتونو کې څه فتور وي او زموږ په نیتونو کې سپورټ وي، الله هغه زموږ د دې عبادت ته ختم وګرځوه. داسې نه وي چې دا څه موږ کړي دي دا زموږ په مخونو باندې واپس وویشتلی شي چې دا عبادت تا رسېدلی دی. اے الله ته نظر د بېنیازۍ مه کوه په موږ باندې. اے الله که چېرې تا نظر د بېنیازۍ وکړلو، بیا خو خلکو په سمونو او په زرګونو کال باندې ستا عبادت کړی و، لیکن تا په هغې باندې نظر ته استغنا وکړلو، هغه خلک تباه او برباد شول باوجود د عبادتونو نه. اے الله په موږ باندې نظر د رحمت وفرمایه، نظر د رحمت وفرمایه، نظر د رحمت وفرمایه. څرنګه چې مور او پلار وي، بچې غلطي کوي، کمزوري کوي، روانۍ کوي، لیکن د هغې نه باوجود د غلطو او د روانو نه دا مور او پلار د خپل بچې خپل سینې سره جوړوي او ځان نه یې نه لرې کوي. اے الله نن موږ هم تا ته دغه غواړو چې موږ خو ستا بندګانان یو، ستا مخلوق یو،
ستاسو محبوب په اختیار کې زموږ ګناهونو غلطو الله زموږ روانو سرکشو ته وګوره او موږ ته خپل قرب نصیب فرمایا دا رمضان زموږ د خپل قرب ذریعہ وګرځوه او وعده ده د رسول الله چې کوم یو سړی روژه وساتي تېر شوي ګناهونه یې معاف کېږي قرآن قیام اللیل وکړي تراویح وکړي تېر شوي ګناهونه یې معاف کېږي لیلة القدر کې ودرېږي تېر شوي ګناهونه یې معاف کېږي الله موږ لیالي القدر هم اهتمام وکړلو د خپل بس مطابق الله موږ قیام او تراویح هم وکړل الله موږ روژې هم وساتلې د دې د برکته زموږ د تېر شوي ژوند صغیره او کبیره ګناهونه موږ ته معاف فرمایا الله صغیره او کبیره ګناهونه معاف فرمایا الله جی صغیره او کبیره ګناهونه معاف فرمایا الله کبیره ګناهونه بغیر د توبې نه الله نه معاف کېږي ای الله موږ هم توبه وباسو ستا په بارگاه کې ای الله که د کومو خلکو حقونه دي زموږ په ذمه باندې ای الله موږ ته توفیق راکړه چې د هغوی د حقوقو ادایګي وکړو ای الله ستا حقونه زموږ په ذمه دي کوزونه پاتې دي روزې پاتې دي زکاتونه پاتې دي حجونه پاتې دي الله د هغوی د ادایګۍ او د قضا توفیق مو هم نصیب وفرمایه او ای الله نور چې څومره ګناهونه دي کبایر په هغې ټولو باندې تا نه معافي غواړو ای الله ته موږ نن ټول معاف وفرمایه او زموږ د ټولو بخشش او مغفرت وفرمایه د رمضان په درسونو کې چې دا څومره ملګري موږ سره شامل او شریک دي الله د دې احادیث مبارکو په برکت سره د دې ټولو مخونه تر تازه وګرځوه الله بدنونه یې مطمئن او پرسکون وګرځوه زړونه یې پاک او صاف وګرځوه سره کې رمضان دې زموږ نصیب کړو الله دا ټول کال زموږ دغه رنګې